बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम मशरिक लीड की तास्ता हर कले वयु ग्रान कतुन को पसुबा की द बल्दियाती इंतखाबातो पाड़बाने नन अदालत लखवा यो अहम फैसला जिकम दनो आगा मखितराला जिपाकी विलशु जिदागा पगैर जमाती बुनियादुन मानिकम इंतखाबात की आगा विलेज कौंसिल और नेबरहुड पसतबानी दगा जिकम ने दादा आर्टिकल 17 द आइन दगा खिलाफ वर्जीदा और दागी इलेक्शन कमीशन ता अहकाम जारी कर दी चिदागा इंतखाबात टोल पजमाती बुनियादुन बानी उकड़ी नुआया द हुकूमती द अदालती दगा फैसले सरबा पदगा इंतखाबात बानी सा असर प्रिवजी अवकना दगा इंतखाबात बदखपल वक़ की देशी अवकना और दे सरा सरा चिकम द सूबाई हुकूमत तर्जुमान ने कमरान मंगेश से आगे वही ली दी चिद बुध पौरस बानी बा द काबिनी इजलास राउतले शवे दे पदगा इजलास की बा दगा अदालती फैसला और दागे हवाले सर चिकम बल्दियाती इंतखाबात हवाले सर नूर सुम्र फैसली दी पागे बानी बा दगा चिकम दे नो लायमल चिकम दे नगा बा जोड़ो वाले शी उदागा ला हुकूमत ला ख्वा दगा हम मौकफ मखितरा गले रे बल ख्वा सोशल मीडिया बानी दगा से खबरों ने चले दल चिद इलेक्शन कमीशन ला ख्वा दगा इंतखाबात चिकम दे नो आगा जंडो वाले शवी दी उदागे न पस चिकम दे नो द इलेक्शन कमीशन ला ख्वा हम यो प्रेस रिलीज मखितरा गलो चिपाकी वेले शवी दी चिदागा दगा खबरों ने सुमर चीदी दागे इलेक्शन कमीशन तरदीद कई दगा अदालती फैसला चिकम दानो दागा बा इलेक्शन चिकम कमीशन कम शेड्यूल जारी करे दे पागीबानी बदागी इस असर ने भी दागशानी इलेक्शन कमीशन चिकम देनो आगा द बल्दियाती इंतखाबातो पजंडवल के चिकम दे अपहाक किन दे उदागा इंतखाबात जर तर जरा कवल ग्वालिनो दागा चिकम दानो दागा बजमंगा नई मौजूई चिदागा इंतखाबात चिकम की आया दगा अदालती फैसले ने पस बा पदा के पदा मानी बसा असर की पोख मानी बोश हो कना मंगसरा प्रोग्राम के चिकम मेलमान दी हगा निसार मोमन साहब जिद अवामी नेशनल पार्टी एम पी ए दी दागे सरा सरा जमील खान दाउर्जी साहब आगे हम द पीपल्स पार्टी रहनुमा दी और नसीरुल्ला वजीर साहब जी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एम पी ए दी आगे बहुम साथ की जाइन की ताजवान तो प्रोग्राम के अरकले में दिन उड़ान ने चमंगा द मेलमानो तरफ तराशू दी सर खबरें तेरी वकू غواړو بچي نصير الله وزير سه بهوم نک سات کوم جاین کی خو پروگرام کې وړه شانتي دما کو چې راشنو په دا خپل باس چې کوم دی جاری ساتو د مینه پاس یو ځل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو نصير الله افریدی صاحب چې د پاکستان تحریک انصاف ایم پی ای دی نصير الله وزیر صاحب بخنه واړم نصير الله صاحب تاسو په پروګرام کې ډیر مننه جی ثانک یو نصير الله صاحب شروع بم تاسو نه کو حکومت چې کوم د انتخاباتو لپاره کمی تیاریاں یې پاک نن یو بریک داسې ولګیدو چې د الیک چې کوم اپوزیشن جماعتونو نو غی تلیو عدالت او عدالت نن دا فیصله وکړه چې دا کم دغه دی دغه انتخابات به په جماعتي بنیادونو باندې کوي کم طرف ته حالات روان دي انتخابات به کوي بسم الله الرحمن الرحیم پټول ناول ز ټول کتون کو ته سلام پیش کوم الیکشن ته خو مونږ تیارو په میدان کې ان شاء الله تعالی چې خو نمبر سره براتلو دا چې کم پټیشن دایر شوی دخ کې ز خپل ذاتی لګوند کې غش مېرم دا لوکل گورنمنٹ الیکشن چې ایکچول دیس غنا لوکل گورنمنٹ الیکشن ایکچول سے کنا چې دا لوور لیول طرف ته زی اپ پارٹی بیسڈ باندې پتا نه په کار چې دا د کلو یا د کوسو یا د دغو کې سوي نو چې کله ته دا پارٹی بیسڈ کې بالکل اعلان طرف ته راولې نو پخ کې انا نفرت او جنگ جګړه زیاته جوړیږي دا کنسنسس باندې یو پالیټکس ته کنا چې په کار چې موږ سوي کنا لوکل لیول باندې چې بغیر پارٹیانو چې هر یو سړی دغه علاقې د خپل خوخ وي نو موږ خپل ویلکم کوو نو چې دا پټیشن دایر شوی او های کورټ ډیسیژن په وګو چې دا به سوي کنه پارټي بیسډ کیږي نو موږ طرف دغه شی رکاوټ نه راغلي راغلي بیا هم د اپوزیشن دی طرف نه دی نو موږ خپل ورته برابر یو ریډي یو پدہ بلگی چھ اس دغه ڈیسیژن منے مخ کے سپریم کورٹ سے فیصلہ کئی یا مخ کے بسنگ پی جی اپ پانا پس پتہ نہیں نصیر اللہ صاحب کلگ منگ خبرو کو
هر خبره چې کم دنو هغه یا عدالتونو ته دی یا اپوزیشن جماعتونو چې کم دنو هغه سپیګانې راخلي یا هغې راځي د سیم هاوس مخې ته احتجاجونه کوي لږ غوندې که مشاورت شوی وی د دې ټولو اپوزیشن جماعتونو سره او په مشاورت سره یو کار شوی وی دغه شانې بالکل هغه اعلان شوی دی او کیدای شي دغه تاسو سپریم کورټ ته که فرض کوو حکومت ځي یا دغه شانې مخکې څه نور بل فورم استعمالوي نو دغه انتخابات چې کوم وي دغه د ځنډ ښکار کیدای شي آلرېډي دوه کاله نه زیات ټایم وشو چې دغه په اګست کې ختم شوي وو دغه تقریبا دوه میاشتې په هغې نور هم د برشوي په دوه کاله باندې نو لږ د دې اپوزیشن جماعتونه چې کوم دي د هغې سره لږ مشاورت پرې ځینو خبرو کې نه و په کار داسې چې کله د بل اوس راتلو مثال چارو کوم بل وي دا په میډیا باندې په سوري په انټرنیټ باندې په ویبسایټ باندې آلرېډي اول نه صحیح که نه مخکې راشي پغه باندې چې څوک کار ونه کی او اخر ورځ باندې صحیح کنه مطلب دوی دغه احساس وسی چې او دغه په موږ باندې صحیح کنه یو نوې بل امپوز کیږي لګیا دی په دغه د ګورنمنت هیڅ غم نه وي او چې څومره بلونه راځي هغه بلونه اول صحیح کنه په ویب سایټ باندې راځي هغه ټوټل اے ټو زیډ کلیئر وي خلکو ته پنه پس پغه باندې صحیح کنه بحث کیږي امینډمنټس پکې راوړل وي هغه امینډمنټس لپاره خو مونږ کلم هو اپوزیشن زقوم چې نه خپه کړي چې کلم هو امینډمنټ سره غلي دي هغه مونږ سره ویلکم ورته کړي خو دا خبره چې کومه ده په موقع باندې هغه ده کنه چې ته الیکشن ته اکچوال دوی نه دي تیار الیکشن ته دوی نه دي تیار ا دغه د وجه نه صحیح کړه مطلب دغه عدالت لارې استعمال کی چې مطلب څه طریقه وي چې دا شی پوسپون شي نو پوسپون کولو د بر صحیح کړه په دغه ځدا وایم کنه چې دا زمونږ د ګورنمنت د طرف نه د اپوزیشن د طرف دا ټول غده نثار سه اوسه پوره بتا سوې چې حکومت چې کوم هغه انتخابات تیار نه او نه سوې چې مونږ تیار یو خو اپوزیشن چې کوم دغه تیار نه تاسو نه تیار اصل خبره ده جی چې زنه پویګم چې نصیر الله صاحب د کوم ځای نه دا خبره کوي چې مونږه تیار یو اول خو بنیادی طور خبره دا ده چې دوی په دې وخت کې ځکه نو تیار چې دوی دا غیر جماعتي بل راوړو چې دا بغیر جماعتي الیکشن یې ان دا خلک په دې جمهوری حکومت کې جمهوری پاکستان کې دا غیر جمهوری کول دا دوی دې لپاره نه کوو چې ګنیره دوی ته دا احساس دی چې په دغه نښه دا بیډ باندې چې د په کوم نمبر تلو په دې دې بیا دې محلي هغه ته نشي کوزیری ځکه چې دې خو ینی نن په بازار کې دې دې ماته ما سره مخامخ ناستې دې ماته دا وخی چې راځه دواړه بازار ته ځو چې وګورو چې تا سره څوک راځي او دا د کیمرا تاسو موږ پسې را روانه کوي چې د دې د بیډ سره څوک روان دی خبر اصل کې دارا چې دوی د بیټ دا څنګه نشو کولای فیس کول نه شو نو دوی دا بل راوړو او بل د خبره دوی دا وکړي افسوس دی چیرې موږ هر بل راوړو په ویب سټ پروت یو به دا راوړو زه تاسو ته څومره بلونه خیم چې هغه د هغه د ناراضي او په هغه بل ور باندې وځي یو بل هم هغه ته ګوره د صوبایي سملای خپل یو طریقې کارو راغه دی چې تب بل هغه ته ډیلیور کې یو هغه ته بتا هغه رسی ممبر ته بیا که هغه په هغې کې کار نه کوي نو بیا د هغه دغه دی خو چې ته بل نه هغه خبر نه دی بل ته ورکې نه بل باندې هغه مطلب دغه را نوړي او بل طرف ته دوی صرف د دغه په نشه کې چې دوی ته یو ډېر لوی هغه سلیکټران ورکړی دی د دوی ته د دغه نشته سلیکټډ حکومت ته چې ګنې یاره د چا ضرورت دی او ته او همدغه وجه ده نن دوی چې کومې غلطۍ کړې نو هغه های کورٹ خو د دې خلاف خبره نه کړی چې ګنې یاره دا نېشنل پارټۍ راوړی دی دا پیپلز پارټۍ راوړی دی دا جمعیت العلماء اسلام راوړی دی دا کیس یا جماعت اسلامی راوړی هغه خو ویلی دي چې تا د ولسم آرټیکل نمبر ولسم د آئینی طور د دې وایلنس کړی دی د دې خلاف تللی تا چې دی نو د بشري حقوقو په ضد تللی تللی یې خلک باید چې مونږ جمهوري کړو یو سړی به د خپل نظر سړی به راشي مخې ته لکه یو سړی دی دلته غواړي دا خلک چې ټول راشي او د مثال خبره دی یو نیشنل پارټۍ حکومت راشي هغه په لوکل محلي سطح باندې هم راشي د هغې نه دوی تختي ځکه تختي یا پیپلس پارټۍ راشي یا د علماء کرام جمعیت علماء اسلام راشي او اره څوک چې راشي خو کم از کم ډېر چې راتلی نو دوی دې ته دا بل راوړه هلکه دې بل راوړو څه ضرورت و بلکې زه به دا ووایم چې دا فیصله ډېره زیاته ښکلې شوې ده ډېر ټیک فیصله کړې ده عدالت او عدالت د آئین مطابق کړې د هغې دغه اکسپلین کړی دی چې یاره د دې لاندې دا وایلیشن شوی دی نو دوی ته ده وویل چې دا تاسو داسې کوي او خو دا ده چې فیصله نیمګړې ده په کار دا ده چې ناظم اعلی چې کوم د ضلع و د ډسټرکټ
ځکه چې دې ته ځلی حکومتونه وای نو دې کې هغه ختمول نو په کار دا غي د پاره یو فیصله کول پکارو لہذا دا فیصله چې ونشو نو دا پکې کمی پاتې ده په کار کې هغه مشه وای ځکه چې دا تاثیر وایس چې دا راشي لاندې نو تاثیر لازم به بیا ډی سی ته یا به ډی سی هغه ته څنګه جواب دی فنډ خو به ترو ګورنمنت مشینری راځي بیا به هغوی ته وروستو تقسیمیږي نو دا به بیا یو ډېر لوی دغه دی ده په کار دا ده چې دا فیصله پوره شوی وای صحیح ټیک د جمیل خان صاحب د پاکستان پیپلز پارټۍ په دې اړه باندې سم موقف دی دغه انتخابات چې کوم دي دغې لپاره بتاوي دغه انتخابات چې کوم دي داسې ښکاري چې په دغه تاریخ باندې که حکومت فرض کا سپریم کورٹ ته ځینو بیا مشکل ښکاري ځکه چې حکومت هم دا خبره کوي چې موږ باندې خو لکه موږ تیار یو خو اپوزیشن جماعتونه چې کوم دي هغه عدالت ته تللي ظاهر خبره عدالت ته خبره ده پیپلز پارټۍ سم موقف دی دغه چې کوم جماعتي انتخابات کې تاسو جماعتی غواړی که تاسو هم غیر جماعتی غواړی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټونو نو به خو تاسو شکریا ده کوم چې موږ کرا کا دا نن چې های کورټ کوم فیصله وکا نو د های کورټ فیصله خو علی نال یغه خو موږ ټول تسلیمو خو زمونږ د صوبې کې بنټ چې کوم دی هغه چې کوم دی د پیپل لایف فورم چې کوم د غری زمونږ هغه نن راغوخته دا هغه سره به کوم دی دا مسله ډیسکس کړي چې هغه نه مخکې چې کوم دغه لایمل جوړیږي هغه ور سره ان شاء الله ډیسکس کوو بل هغه خبره ده چې د ټونو نو به خو دا خبره ده اکثر پروګرامونو کې ویم چې اخر ډیسټریټ ولې ختم کوو ولې دا ټاون ته راغ دا ولې دا کروڑونو روپۍ د عوام ضایع شوې لکه دا یو عجیبه خبره ده فیډرل ګورنمنت دی ورپسې پروویژنل ګورنمنت دی بیا ورپسې ډسټرکټ ګورنمنت دی ډسټرکټ ګورنمنت دی منځ نه وستو خدا شې چې کوم دی راغلو اوس چې کوم دی اے سی ما اوس ور ډی سی اختیارات په چې کوم دی دا تحصیل ناظم اعلی چې کوم بناستی دا عوامونه به ټیک ته چوټ خو بالي خدا چې کوم نغه دی راوسته دې کې تازه یو بل یو عجیبه خبره کومه لا کومه فیصله شوې چې څنګه نثار لوي نه دې کې لګ دغه پکارو اوس پټه پساته شو جنرل سیټونه چې کوم دي سودی درې دي جنرل سیټونه درې دي او هغه فرض کا یو ویلج کونسل کې 50 کسان په مقابلو درې پتې کیږي 1 2 3 هغه کې به یو چې کوم یا به کلی چیرمن وي ور سره به هغه ټاپر چې کوم یا ور تحصیل ممبر بم وي سیکنډ به چې کوم دی وایس چیرمن بل به کونسلری دی کې به پټه ټیکټ څنګه شو کوي دا یو ډېر هغه ډی ایشو جوړ کا چې کوم درې کې زیات وټوالي هغه ډېر کلیر نه کلیر نه ټیکټ په چا چاته ورکېږي ټیکټ بچا چاته ورکی دا خو بدري سټونه کیږي کنه ټیکټ مدري خو کیږي خدا خو دومره اسانه خبره نه اسانه خبر درې ټیکټونه باور کی څنګه چی درې ټیکټونه باور کی جی خو وټ خو به یو وی کنه هغه چی وټ په یو وی وړو کې ده کنه وټ خو یو دی خو وړو کړه وړو کې ال کنه هغه خپل په واړو هغه پارٹی په خپل تقسیم ځان ته برابر کی دا دومره غټه ایشو دا چې دا محلي الیکشن دی چې دا محلي تاسو چې کوم دا چې دا محلي الیکشن دی بهر محل کې تاسو چون کې بنی نظام کې پادشي هم په تیر دا کې څومره اختیاراتو او په دې کې څومره اختیارات ورکړي دا اختیارات مې له خبرو کې دا اختیارات نو مطمئن 2001 کې چې کوم یو جوړ شو په هغه کې زموږ ناظم پادشاه ما او هغه ټیم چې کوم اختیارات د هر ډیسټریټ ګورنمنټ لري 24 چې کوم د ډیپارټمنټ وو اوس چې کوم د هغه ډیپارټمنټ اوس لاړ سيټي میټروپولټن ته بزي اوس ما ته وګوره مونږه دغه سره د رورل ایریا سره تعلق لرو د رورل ایریا یو ناظم یا تحصیل ناظم چې کوم دی هغه لا د یو ډیپارټمنټ یو مسله راغه بیا چاله راځي هغه به ظاهر خبره سيټي میټروپولټن ته راځي که څنګه راځي زمونږه اختیار څه شو زمونږه د رورل ایریا اختیارات څه شو لکه دا یو ډیر غټ میسټیک به کې شوی دی د ټول نه غټه خبره ده چې ګورنمنټ دا شی چې کوم دی دا ډیسکس کړي وي چاته کړي د سټینډینګ کمیټه ته ما ورې دي دا چې سټینډینګ کمیټه دا چې ډیسکس شوی نه دی دا سټینډینګ کمیټه دا پکارې چې تلې وي په غیبه نه چې کوم دی د هغې پټه ایم پی ګان پکې موجود دي او په هغه کې د ټول ډیپارټمنټونو کسان ناستو په هغه کې چې کوم دی یو فیصله شوی او اگر سټینډینګ کمیټه فیصله غوسته او په هغه باندې ګورنمنټ یو فیصله کړي نو نن چې دا کوم مسله جوړ شدا پورته نه جوړي صحیح ٹھیک ده نصیر الله سے دوی خبر وکړه چې تاسو که فرض کړئ نه غواړي چې په جماعتي بنیادونو باندې انتخاباته شون دا غي اصل وجه دوی دا وایي چې یاره دغه بیډ مخکې کول دي آیا واقعا داسې څه دغه چې دغه بیډ چونکه نن هم زموږ خلکو سره خبرې کېدلې نو هغه دا وایي چې یاره دغه که فرض کړئ حکومت غواړي چې دغه په ځکه غواړي چې په غیر جماعتي بنیادونو انتخاباتو کې چې یاره دغه مهنګایي ده او دغه پټۍ دغه شانتي ووټ نشو ملاوي دي آیا په دې کې تاسو دا کوئی اگری کوئی سی دا واقعی دا په کوم یو فیکٹر شتا چې دا مهنګای دا دغه د وژنه پارٹی چې کم دنو هغه دا فیصله وکړه چې غیر جماعتي بنیادونه باندې وکړو یو خو زبدا وایم کنه چې څنګه نثار خان خبره وکړه سلیکټډ کنه دا سلیکټډ ټکی عوام لپاره استعمال شوه د پکاره کنه چې عوام دا منډیټ
قدر وشي احترام پکار احترام پکار دے آو پادشولا د بیٹ او دغه والا کنا بولے جی کد بیٹ ير سوي کنا نو کنٹونمنٹ الیکشن بسئی کنا دوی گټلیو د کنٹونمنٹ چ سومره الیکشن وشو اخ اب دوی گټلیو کنٹونمنٹ کی پیخور کی نصیر الله صاحب تاسو بل خیبر پختونخوا خیبر پختونخوا خبره پختونخوا کیوم تاسو زما خو شل سیټونه دوی زمون ان شاء الله تعالی چ 90% زمونغو لا 10% خو بخا مخه دی خو خو ټوټل 38 زما خو تاسو بګی 90% زمونغو 85% 90% زمونغو فرق صرف دغه دای کنه چ کنٹونمنٹ نام حال ته پته لګی کنه دوی ته بیا هم د لګی چ ګوره اغه خلکو تاسو مخی کړي یی کنه زدا وایم کنه چ زمون په الیکشن زمون په یو کال نه پس الیکشن وشو د پروینشل اسمبلی نثار مومند صاحب د ان پی سره تعلق لري د پورا ټرایبل ډیسټریکټ نه کنه چر چا سوچم نشو کولای چې د ان پی نه بم سو ګټي کنه ماشاءالله ان پی نم راغلی دي د جماعت اسلامي نه راغلی دي مختلف نور پارټیانو نم راغلی با پارټی خو آزاد راغلی خو با پارټی کې شو آزاد به هر حال غول مثال مدر کو دل کنه چې مونږ صاف شفاف الیکشن کوو کني مګه ټیم کې هم حکومت او مګه ټیم کې هم ګر نه مناشه منه پلیټ کولای شو هغه کولم شو پاتش ولا خبره د الیکشن د خبره کې جمیل صاحب ډیره خبره وکړه ګوره ډیسټریکټ لیول زخپلم ها فیور کوم خو څنګه چې تحصیل مونږ اوپن الیکشن کو تحصیل اوپن الیکشن دومره غټ الیکشن شو لکه د یو ایم پی ای د لیول د هلکې مقابله کنه ډیسټریکټ چې کم دی کنه اوس پشاور ډیسټریکټ کې تقریبا زمونږ 12 کې 14 غرازی ایم پی ایز ایم پی ای 14 ایم پی ایز 14 ایم پی ایز حلقہ دا یو ډیسټریکټ ناظم خدا خوځدا او بوله کنه چې مطلب دا امپوسیبل خبره ده چې دای سړی کنه مطلب د 14 ایم پی ای غانو حلقہ د سنباله کی نه زموږ د ټرایبل ډیسټریکټ خو سړی کنه مطلب یو یو دوه دوه درې درې د ایم پی ای غانو زوینه دی اپ بیل شنت په نظر باندې قتل شي کنه غړ غړ خبرونه خبره کو لکه ډیسټریکټ په کار دی چې ډیسټریکټ وشي هغه د سړی کنه کم میکانیزم جوړه ول غواړي هغه د دوی موږ د مشوره راکې چې موږ غښینه پکې را مخې کو اوس پاتش ولا کنه چې دوی دا وایي کنه چې مطلب لکه دوی د زموږ مثال لکه اوی چې عوامي مخه تاسو ویل چې دا چیرمنشپ دا یو وی سی یا د ان سی کنه دا ډیر ورکوټ لیول په دغه لیجیسلیشن نه دی دا د کلی خبره ده د کلی خبره ده کوڅي خبره ده د غلی خبره ده د بجلی خبره ده په ډیر ورکوټي ستا باندې هغه مونږ ولې ډیویژن ته داس طرف ته بیا یو کنه چې یو سړی جوړ شي مثال پی ٹی آئی والا جوڑ شو نو دے ایم پی والا کوکتا نگرزی پیپلز پارٹی والا کوکتا نگرزی چی یار زمین ہونا گٹلا نو زبا زان لیو گروپنگ کوم نو مونگ آگا شیخ ختم ہو لو دا پارا چی یار دا یونیٹی بحال وی دا غیلاکی سیلیکشن پا عوامی سڑی باندے ہوشی اصل خبر دادا چی دا دوی دیل بانے جوڑی دوی چې د داخلك لګې دي غیر جمهوریت کې دا په یو منظم هغه باندې لګیا ده دوی غواړي چې د پاکستان عوام د جمهوریت په سوچ باندې دا غیر جمهوریت کې چې کله ته دغه تخال غیر جمهوریت راولي نو دا خو په سبا مخکم راځي نو دا غیر جمهوریت پاره غیر جمهوریت د پارټي د پارټي پالیټکس د پارټي پالیټکس او غیر جمهوریت تاسو ډېر سره مکس اپ کوي لګي غیر جمهوریت تاسو وایي سلا موږ جمهوریت دا وایو چې عوام ته پاور ملاوي شي لوور ستا باندې راشي هغه غواړي چې زه ټول زما او د جی وی ای سره زم دا هغه رائټ دی تحصیل باندې راځي دا تحصیل دی راځي تحصیل مقابله دی په تحصیل دا چې دا د دینه دا ګور دا د دې لپاره یو یونیورسيټي شو یو سکول شو یو کلاس یو سړی راځي نوې سیاست ته شاملېږي هغه ته په دې راولي آزاد د دې په دې کې څه مقصد بنیادی تور دا مقصد چې کله مونږ دا آزاد راولو نو مونږ به دوی ته سلالچ مالچ وړاندې کو دا بزان سره روان په بیٹ خو دې کې مطلب هر یو سړی خرسي کی دا مطلب دا دی دا ان پی دا مطلب دی چې هر یو سړی به خرسي کی دا چې کم دا ورکوټ لیول غریب سړی ذمہوار دی ولې جی نظریه ولا خلک کله هم نه خرسي کی دا نظریه ولا به نه خرسي کی دا تاسو وایي کنه چې ام سړی سې کنه دا به خرسي کی خبره دا کې ګوره کله چې ته د پټای په ټیکټ سره راولې نو هغه نشته لیبل خو ٹھیک زه د ایم پی په نوم راغلم د ایم پی په ټیکټ باندې زه یو خانه شم پلی د دې پی ټی ای په هغه راغلې دي ګوچ په خپل پکې ختانګ دي زمانه زیات تنگ دي خو دا کدا خبره به دی دی بار بار دا خبره کوي کنه زه ایم پی ولا خپه دي ایم پی ولا خیره په خپل 120 نه ووټ نه زیات دي زموږ طرف ته ډیر بل دي خپه دي خو چونکه دلته بیا رولز ریګولیشن دایي چې تبه په پټای پابند تاسو جمهوریت ډیر خبره جمهوریت نه جمهوریت لګ واضح کې دیموکراسي تاسو لګ واضح کې چې دې څه شي ما مطلب دا دی چې تبه په د زمنګ پاین کې چې کم ولسم نمبر شیک آرټیکل
پاغه کې دا واضح دي دا هغه وایلیشن وو های کورٹ خو د ځان دغه نه دی کړی زمونږ صوبایي حکومت چې کم کړی د ځان سره د خپل ځان د خپل مزاج د پاره دا فیصله کړی و اپوزیشن سره خدا سره ډیسکس شوی نه دا کمیټه ته تللی نه دا بل ډیسکس شوی نه دی دا خلک دوی دا دغه نشي لرلی دوی دومره دغه سره تللی دي چې دوی نه غواړي چې داسې یو غټ ګوره څومره لوی نقصان شو سر لیجسلیشن با اسمبلی او پارلیمنت کوي ذهني طور خلک تیار شو منګل پوینټ ولي کې خیر منګل الیکشن ته لاړو جی خلک پدې چې منګل الیکشن ته لاړو آی کوټ چې کوم فیصله را دا ډېر ټیک فیصله را پدې وخت کې اوس خلک بیا د دوو سوچو ښکار شو الیکشن کیږي کنه کیږي دی به سپریم کورٹ ته ځي که به نه ځي یو کنفیوژن پیدا شو دا کنفیوژن دی ګورنمنٹ انټینشنلی پیدا کړ چې دوی به بیا آی کورٹ به فیصله کوي دا حکومت پیدا کوي تاسو پیدا کوي زبر ته دا ویم چې تاته زبر دا ویم چې دا خو یو هغه چې موږ انتخابات تیار موږ یو طریقه کار دی تیار موږ نه پیدا کړی دا د شهري په حساب باندې شوی دی صحیح دی دی یو شهري زبر تاسو ته دویم زما په حلقه کې زما په کانسټیټیوټ کې زما سره امبار تحصیل زمانہ دوت ونی میں گھنٹے سفر بانے دے فاصلہ بانے صحیح دا اگے پنز زرا ووٹ پ زمائی کا ون تحصیل کرے نن یو کا سوچ ما تی وچ سے بز الیکشن نشم کولے زما ووٹ پ ایک ون کرے اگا دام بار تحصیل دے یعنی دا ټول حلقہ بندیانو کی تاسو ہے چی مسئلے دی نہ نہ اگے دے پار اگے ٹیم ور کڑے ہو نثار سے دا خبر کوم کنا چ دو دس ان لوجیکل خبر کی تل ووٹ رجسٹریشن باندے اس تے سنگ دا گئے لگ جائے تا ووٹ رجسٹریشن غلط کڑے تا منڈا نہ دا والے بخبل کنسٹیٹنسی کے تو بالکل موڑا کنا سے دعوے ما چ تومرا بیاندازی فلاس د دې سره پیدا شو چې دوی د جماعتي بنیادونو باندې کدوی ته هیر ادا کنه نو هغه سره په سره بدارا چې دې ته ترولې مخه نشي نیوي صحیح د وړو د دې ټیم د وړو د ټیم غي مخه نشي نیوي د دې چینو مخه نشي نیوي بلکې نن د دوی وزیر ویلې یک چول حکومت نشته زما صبح کې نشته مرکز کې نشه هغه ویلې وزیر خزانه وی وی زما سره اختیار نشته چې زن ریټ کنټرول کړي مسل اختیار نشته وی دا زمون کار نه دی مطلب دا چې څه بل څه کار دی نو چې کله دوی نه دا شې شوی دی نو تاسو څه خیر نثار صاحب ټیک ګورمن کې بدار تاسو د خبر سره جمیل صاحب هغه چون کې دی بنی هغه ډیر دغه هم کړي کاروم کوي تاسو خبر وکړه چې تحصیل انبار او د خپل حلقې خبر وکړه دا چې کله دا حلقه بندیان کې دی دا غینه پس بیا الیکشن کمیشن پورا سورز ټیم ور کړو چې په دې ورځو کې کچا ته صحیح اعتراض وي نو هغه درا شیخ خپل اعتراضونه جمع کی هغه اکارډنګلی بیا به منګه دا حلقه بندیان چې کم دي نو هغه چې څنګه مناسب یو اکشن مو ټیک کو تاسو دا الیکشن کمیشن ته تلوي دا وستي کم خبر تاسو کوی ورجی زما وسم او هغه تاسو دې نه کړو چې موږ شو کولې وسم چې زما په انبار تحصیل باندې کیس روان دی هغه په شورو ده وسم په کمیټي جوړ شو مومندو کې زدا نه ما هغه خبر له نه زما زه صرف د دوی چې دا دوی په دې باندې دا کم گیم جوړ کړو د صد پاره خوشو کړ دا دی خه خبره ده چې زمونږه عدالت خه خه فیصله کوي صحیح ده عدالت به فیصله عدالت به فیصله خبرې وجاري ست هو دما کو او به به یو خبره وکړو دې سره کپرس کا دوی نه غواړي چې مطلب دا الیکشن دی ډیلی شي نو نه دیږي ٹھیک دیجیے برا دینے سے خبر خلاص ٹھیک دینے سر سے گران کو تن کو خبر ہے تیرے وزم روانی ہو پروگرام کے اولا شان دمکو منگ سر اسے میرا پاس یو ځل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو د بلدیاتی انتخاباتو د ځند او دغه شانی د عدالتي فیصلې په اړه باندې خبرې ته رواني جمیل خان سی نثار صاحب وی چې دا کم حکومت کم فیصله ده دغه چې بغیر جماعتي بنیادونو باندې کم انتخابات دي دی. دوی چې دا خلک غیر جمهوری کول غواړي تاسو دې سره اتفاق لرئ بل حلقه بندیانو خبره دی وکړو حلقه بندیانو چې کمی شوې پاکي کم مسایل مخې ته راغلي نو حل شو کله وسوم برقرار دي یاره دا خو ماغه ته پروګرام کې ډیسکس کړم وا چې زمون د پېښور خبره وګورئ ځکه چې پېښور سره تعلق لرم زه په پېښور خبره کوم نو دا 104 اعتراضات جمع شو پاغه کې پشپېتو باندې فیصله شوی و خو چې دا کې مې هلکی جوړی کړی دي کنه نو ټول ان بیلانس دي ان بیلانس یو عجبا دا خبره زه بار بار کوم په دې باندې اړو سوک دي تاړو سوک مخ نه وړي کنه لکه زمونږه په پېښور کې یو تحصیل په 11 ویلج کونسل باندې جوړ شوی دی ٹھیک شو جی یو تحصیل را جوړ کړی په 130 ویلج کونسل باندې بعد ویلج کونسل جوړ کړی په 35000 باندې باندې بعد ویلج کونسل جوړ کړی په 2000 باندې باندې ټول هر یو شی چې کم دی دا چې کم دی د غیر زخمې مچ دی باندې دوباره د غوشي او زم چې الیکشن دی بيخي او درې
الیکشن ته تیار یو خدا شینه ری ورته نوم به ټیګه ده چې دا شی ټول ان بیلانس ته زمونږ پښاور کې یو تحصیل په 54 ویلج کونسل لري بل په 44 ته بل په بل ما خالي په 53 ده بل په کې په 11 ده یو په کې په 34 ته دا شی ټول سایت علاقی نو غو بنسبت د آبادی له کم کې لري شی دی وژنه بل دغه وجه هم کې دی شو ګور نور علاقی ورسره یو کول په کار و داس او د تا تر سیټي والا خیمه دی کې چې کم دی کلی را چولې دي لکه کلی رته زو ما زمونږ ریګی یونن کونسل پلوسی یونن کونسل تاک یونن کونسل بادر کلی یونن کونسل ازرخانه یونن کونسل دا ټول په کلو باندې مشتمل دی سټی تر چولې اوس په سټی کې څه چل کړي دی سټی د سټی یو سیریه ما مخکزلم ویلو دا جکې ما دا ټول علاقې چې کوم دی دا خار دا ایریا چې دا ټول په سوکنو تحصیل کې چولې دي ار یو شی چې کم دی ان بیلانس دی ویلج کونسل بعد ویلج کونسل په 2000 او اباته باندې نو دا غي وټونه چې واچ میکسیمم 700 باندې 700 باندې با د وته کونسلران جوړیږي پاږي کې په کوسه په کوسه کور په کور لانجی بم جوړیږي دشمنه زما خپل ذاتی د غره چې کم د مشرف کم سیستم او هغه سی برقرار پکې ته پاتې کېدل پکارو زه پر دویم سیستم کې پاتې شوم پاړم بری کې پاتې شوم هغه روم باندې سیستم د بهترین دغه مشرف سره به زه ټیک د موږ زرګا د اختلافات وي خدایو سیستم چې کم د ډیر بهترین راوستو دا غي بنیا دی وجه دا ور ناظم ناسو سیکریټری بو بر سرټیفیکیټ په فری وی ار یو شی په فری خو ټیک ټاک یو سیستم روانو د دې حکومت چراغو دی وی چې په پاکستان کې راتونه بهترین بدلتی سیستم مونږ راولو هغه راوستو زم عمران خان صاحب تاسو کا زړې جلسې تاسو ګور هغه په هر جلسه کوي په پښتونخوا کې بهترین بدلتی سیستم او بهترین نظام دی هغه هغه شی جی هغه اوس بیا خراب شو سی بل راوستو نو دا خاص نه را دی په دې کرونو روپے لګي عوام سره دا زیاتې ری دا دا بار بار دا سیستم چې ټول لکوم بر لخودی نه اصلي دي کنه دا بیا داسې یو قانون سازي پکار دا چې ټول ملک ته پر یو شند بدلتی سیستم راوړي چې بسم یو شند رواني نن د پی ټی آی ګورنمنت دې سبا به ختم شي بل چا به راځي هر سړی به راځي بس همدا ترمیمونه به کوي دا سیستم روز سره دا چې کم دی خراب پیړ اخته رواني نو په کار دا و چې کم دی دا په ټول ملک یو شند شي او دې له په غړه سره باندې چې کنه قانون سازي پکار دا صحیح نصیر الله صاحب یو خو خبرو شو د نثار صاحب چې دا د عین د آرټیکل ولسم خلاف ورزي د عدالت وي تاسو بیا ولې داسې قانون سازي کوي چې هغه کلیر د عین خلاف ورزي وي ګورې جی لکه مونږ خو دومره زیات هغه کې او وکیلانو غونډه په دې باندې کار کړای نه دی دا شی به زه غو کوم کومې به زما یو کلیر دی چې عدالت وي دا آرټیکل خلاف قانون قانون چې کم دی قانون به اسمبلی او پارلیمنت جوړي عدالت و هغه کې ریویو کوي چې یار تاسو څه غلطۍ شوي دي سندې شوي چې کمل د کانسټیټیوشن سره چې کم مطلب اگینست زی نه کېدې شي په هغه کې پر ډاکومنټس کې مطلب دا سه یو ورکوټ ونه غوي کنه چې هغه مطلب ریورس کېدل لپاره مونږ ما خو تاسو ویل کنه دوی ګیله بل کوي دوی ګیله د شینه کوي کنه ګیله دوی دغه کوي چې دا ووټر زمونږ ولې به بل حلقه کې ريجستره دي دا زموږ په ټرایبل ډیسټریکټ کې انتهایی زیاته ایشو ده چې مطلب د یو ایریا والا د یو وی سی والا په بل وی سی کې په ان سی کې ال د کې د ريجستره شوای دی 2013 کې همداسه 18 کې همداسه 19 کې همداسه اغله د 2013 نم هو ځان په الیکشن کمیشن په درو باندې خپل ایریا ته نه دی راوسته پاتې شو چې لکه زموږ خو ایکسپیرینس نه وای دی د پاره هغه په ټرایبل ډیسټریکټ کې د بلدیات سیستم د مشرف دور کې شوو خو هغه زمونږ ولا داسې پاورفل نه وبل چې هلته کې پولیټیکل اډمنستریشن سیستم او کونسلران یې جوړ کړی په دې د مشرف د دور ولا چې کم بلدیات او هغه ډېر خلک خیا دی زمونږ خپل پرسنل ایکسپیرینس نشته ور سره بلکې د چې کم دلته کې په صوبه کې شوو پاکم جنرالي مونږ څه دا خبرو سره کنه چې یار دا چیرمنان دی او لیبر یا یوت په دې بیس باندې راشویو زما دا پر خو پرسنلی نو ایکسپیرینس دی خو مون خدا نه دی منی کړي چې تاسو لیجیسلیشن د پاره سره غم راوړی عدالت چې سوي کنه ادا وای کنه چې د کانسټیټیوشن سره چې اگینست نزی هغه قانون مراوړی مخامخ نور خو به لیجیسلیشن بیا هم زکوم بیا به اسمبلی او پارلیمنت به لیجیسلیشن گئی اب عدالت هم منی هغه به اگزیکټیوز به منی اب بیوروکراسي به منی نو په کار کنه چې مونږ په دې شی باندې سوچ وکړو زه د دې شی باندې نه ته حلقه بندي باندې زما په علاقې کې د حلقه بندي ډیره غټه مسله وا چې څنګه دغه بلدیات دوی د وی سی زنتیس غکړل داسې داسې نشدې نشدې کلی چې په کم کې د 400-500 ووټونه او زما والا تقریبا یو 2000 ووټونه نو هغه سه کنه ما سره ټچ کړیو خپل کلی سره سه کنه هغه کې تقریبا 500-600 نو موږ والا اپلیکیشن جمع کړل هغه له سیټ کړل نو دا کا کې کامې به شي یعنی په کم وخت کې جوړیږي د علاقې خلکو سره نه وسره خپل چې هغه ته دا وي مسله دا نه ده دا خو په ځی کې ګورې زمون طرف ته د اوور اول ټرایبل ډیسټریکټ کې یو فوبیا دا کنه هغه د سکیورټي فوبیا دا ګورې افسران څه دي کنه
افسران دومره کلیام نزی مطلب لکه سې کنه کوشش کوي چې موږ کم زوړ میپ ته پختو باندې سې کنه دوی لاینز راکی یو ورکوټ غونډه مطلب په خار کې یا پهګه کې سې کنه یو راوند وای سو کم ه سایډ ایریا ستنت لغواړي سایډ ایریا کې زموږ د چا په مردم شماري کې چې څومره نمبر کم سره غلې دي چې موږ په 48 لک 52 لک کې سره کنفیوز یو اپ 1.5 کروڑ نام زیات خو څنګه دی چې تا په جمعي کې سنسز وکړل تا په جمعي کې سنسز وکړل زموږ خلک سې کنه مطلب د جمعي کې هغه دوی سره کنه کاروبار یا روزګار سې کنه د آی ڈی پیز د وژنه یا مطلب مختلف مختلف ا سنسز دغه د وژنه خراب وشول سیم ایگزیکټلی دمو د خبره وا خو چې مونږ په کم شونه باندې پویدلو مونږ د کم خلکو کمپلینټس وکړل ا مونږ مخه سلیکشن کمیشن د جمع کړل او هغه ټوټل واپس را د کلیرم کړل مقصد هغه دی کنه چې دا نه اهلی زال د کې لوکل پولیټیکل ورکرز پورا ورکرز باندې به واچوم په دغه چې دا شین پدا او اریو جماعت نه چوی اریو جماعت نه چوی پد شول دغه خبره لکه بار بار کیږي چې لاندې صدا باندې د پارټي بیس باندې کنه ګورم په پارټي بیس باندې چې تحصیل لازم مونږ د 10 سره د ایم پی ای په لیول باندې جنگو نو مقصد هغه دی کنه چې مونږ ریډي یو ورته مونږ د عوام موږ چې ته سم کوم گاجر مولای ته یادې لګي کنه موږ گاجر مولای سره به مونږ راوځو چې مطلب څه کنه الیکشن وشي خو خبره څه شه دا خو چې دا دوی دوی کې دوی کې مسله شي کنه چې دا د کلو ولا شي کوم سیاست څه کنه ګوره هغه نفرت دا مونږ محسوس کړی دی مونږ الیکشن کړی دی چې مطلب مور دوه بچی ته یو لسې کنه وای ته خبر چې ابل وای کنه چې تل ګوران کنه هغه وران سی وی کنه لام خپوي کنه پس په دا یو خبره باندې دا از ا ووټینګ دی پدې کې صرف دا خبره ده نصير الله صاحب چې نفرتونه مونږ دا وای کنه چې اوپن دی شي چې هر یو کم ځوان کم یو مشر کم یو دا وای کنه چې ارزه د کلی خدمت حق ولې شم راځي چې مخې دی شي زه افسوس سره دا خبره دوی د پدې دغه باندې هر کله چې یو بل جوړیږي دوی په کار دی خلا ډیپارټمنټ لري او دومره لوی غټ پلاس چې ته دا یو آرټیکل خلاف دا هغه په ضد زی او دی وی چې مونږ د دې نو خبر یا داسې و د دې نه په کار نه خبر وي دم دې سره بعد دا متصادم کو نو تیر دور کې تاسو مشران هم په کې په پارلیمنت کې په فدرل کې چې ختم نبوت باندې ختم نبوت ولا غ باندې دوی غد سې کنه بل پاسم کړو پنه پس کړه خادم رزق غد وروتل پنه پس ریورس شو یار ته پختې مونږ کې به څنګه دا شو نه دا ورکوټي ورکوټي شو نه وي خبره واه سر دې وچ دا واړه واړه سيزون چې نه نه دا شو نه پکې نه نه کنه نن چې های کورټ کوم خبره کړې ده نو های کورټ خود دا شې نه دی ویلي چې کنه یاره مونږه د پبلک پاګه کې کوو انټرست کې کوو او ایتته دو ول سم آرټیکل سره متصادمه او هغه چینج کوي مثال پخ کې امندمنټس وکړه دا غي متعلق نه غا کوي چې تا نو د دې نه اهلی دا چې کله دوی بل راوړو مونږ ته نور خو ټیبل نه کوو کمیټې ته ور نه کوو کمیټې په کې نه ناشته خو چې دوی خپل هغه کوم نو هغه په کار نه وکړي اغو په کار نو کړی چې زه سکم او د دوی خو خپل سوچ او سوچم داو چې مونږ بدلته داسې خلک ځان سره پدې کې پدې وجه مونږ تلین شو ګرانی خو د دوی حکومت اعلان کړی چې مونږه کنټرول نشو کولای د دوی سره څه نشته خو چونکی بیا بچی دی نو دا خلک مونږ دې کې پریدو دی په دې شکل راتلې نشي لاندې اوس د تاثیر په ساته باندې بلد به خبره ده چې کله ځلی د ځلیم دوی ختم کړی دی کنه د ځلی ناظم هم دوی ختم کړی دی مون خو نه ختم کړی یم قانون دوی ختم کړی د دوی د نظام د نوی نظام ختم کړی د ځلی ناظم دوی څه ختم کړی چې کله د دې منه ته کم فاند لته نه ملاویږي لکه اوس چول 1.5 کروڑ او 50 کروڑ او 15 سوشل کروڑ روپے ورکړي ا دې پیګانو پیګانو ته زیات دغه روپے به چې دین او دا به بیا ډی سی د دنا خسته او هغه نه غاد هغه اختیار و دا خو صرف دوی هغه یو دغه لپاره لار جوړ کړ چې کله ناظم راشي به ناظم او ډی سی ردی شي جوړه جماوار د ډیولپمنٹ لري کارونه نو دا غي هو که فائدې دي هم عوامو ته فائدې نه جی عوامو ته نه جی کنه هغه خود د هغه دغه خو د خپل دغه سره راغلل او به خو دا وایي چې کفرس کې پیښور خبره دی کی پیښور کې د پی ټی آی دغه میر راشي نو په بل صبح کې استاد هم راته شي په بل ځله کې بل ځله کې اپوزیشن نور جماعت هم راته شي ځلې حکومت په کار او دا دوی له نو ختمول په کار دوی له دا رول دا صحیح دی دا په کار شي پاورز دی په دا پاورز خبره راوچا ته شوی وای دوی دا چې نن چې د الیکشن دی پوسپونډ کو نن چې الیکشن سه کنه مطلب یو قسم ترو اني وی ځلې ناظم ختم کو قانوني جوړ کړه نه دوی رول جوړ کو هغه الیکشن کمیشن ته کوي په دې باندې الیکشن کوم صبح حکومت ویل دا کوم جماعتونه چې کم دي نثار صاحب د دې ځلې حکومتونو خلاف دی عدالت تلوکنه دی دغه خلاف دا پکې وکنه
زمنګه پدې کې دا پاغي څه فیصله رااله پاغي باندې فیصله نه دراغلي همدغه مونږ وایو چې مونږ پدې باندې په مشاورت کیږي کیږي چې مې به چې به خلک پدې خبره باندې ملاتړ شي ځکه په کار دا و چې بس لې دوی کول نه غواړي دا ټول جماعتونه چې یو زیوی پاکستان د ریک انصاف مونږ راځو بیا مها انسان سبا پوزین دا حکومت چې کم نه په انتی باندې یو بلیم لګي چې دوی سټیټ ځخلی او دا چې کم ایشوز دي دا کریټ کوي بدی لګ تاسو جواب باخلم ولګ دمه طرف ته رنګ ته ګوړه هوندي دا ماکو د مینه پاس یو دل بیا پروگرام کې تاسو تار کړو جمیل صاحب یو خو دوی دوه درې ځله خبرو کړ چې دا چې کوم د بیخي په نیچله سطح باندې دیوال ته بیا په پارٹی بیسز باندې انتخابات کیږي ناغي سره په علاقه او کوسو محلو کې چې کوم نفرت خوري د غیر وژن حکومت دا فیصله وکړه چې دا غیر جماعتي انتخابات کیږي بل په دې لګ خبره بو کې بل چې کوم دا وسبره فندونو خبر راځي ځکه چې دا موستلی د دې مطلب هم دای چې دا فندونه راشي او په نیچله سطح باندې استعمال شي نو چې وستا کوم موجوده چې کوم نظام حکومت راوړي دا کوم د تحصیل په سطح باندې چې کوم راځي په دې کې به چې کوم لاندې کونسلران یا غیته په فندونو څنګه او ما شاندې فندونه ملاوي کنه هغه بیا هم د لانجې کوي بیا بزي ایم پی ایس او دا ته بلایي ټورونه اړومبه خبره خدا ده چې دا اوس چې کوم مین دغه چې کوم دی جرنل سیټ تی درې کنه اوس پاغه درې دغه کې چې کوم دی زما په علاقه کې چې کوم دی زیاتره خلک هم جرنل ته جمع کوي ورسره یو کسان دی یو یوت دی یو زنانه یو فام دغه لپاره چانه راغسته سو کوم نو درې ګار سړی منډو ماغه یو لخته وای شی سب عجیب غونته کېږي کنه لکه د فن خبره چې بیا راځي نو فن ګوره مخکې به چې کوم دی ناظم اعلی ته به فن راتلو ناظم اعلی به چې کوم دی ټاونونو بیا د مونږه ټاونونو ته به فنډلو او چې کوم دی ویلیج کونسل ته به چې کوم دی فنډونه راتلو اوس زدا نه پویګم چې اوس په صبح ډایرکټ تحصیل ته فنډ ورکړي بیا به تحصیل نه ناظم اعلی خو خره چاغه بعض اوس خو چونګه د عوامونه به ډایرکټ وټلی بعض ناظم اعلی به یو سړی وړنی ورکړي مخالفت پې کړی یا دغه به کړی ما ته ګوره دا فرق او دا لنجي کونجي به چې کوم دی دا بوس را روان تاته په پټلی جمیل صاحب دا په صوبایي اسمبلی کې هم دا خبر ده چې انصار صاحب چې کوم دغه ان پی سره تعلق ده دا لوکل پارٹی بیا ست وي کنه مسله خدا ده کنه چا څه بیر کوری سي تلا نه زمو مطلب دا چې فرض کا تحصیل لازم دي چې اوس وزیر اعلی څنګه ده وزیر اعلی صاحب د پی ټی آی ده دا شان انصار صاحب چې کوم نو هغه د ان پی سره تعلق ساتي اختیارات نش لسه د بسنګ زی بیا اختیارات خو بټول ته یو شانت کی زی خو چې دلته کې پکې دا اوس ناظم اعلی چې کوم د تحصیل راځي او دا تاسو سره ما ګورځره سیټ خبره بار بار کوم اوس 130 سال کو ته خواغه غور کمپین کم از کم نشي کولای چې دی الته کور زی ورځ سمره دی چې یو هلکی تمزي کنه نو ما ته غور نو 130 ورځ د الیکشن دني پاتې یو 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 نیمه میاش پاتې ده خو چې دا کوم ایشوز جوړ شوی را کنه دا ته یقین ساده چې دا وختي دا خبره مو غنی سال لاله کټ کا دا درې دغه باندې دا یو ډیر غټ ایشو راغ دا ګورنمنت تم ډیر غټه مسله شو ځکه چې دریو کسانو ته غور یو پټیم ټیکټ نشي ورکولې ځکه یو با چیرمن راځي یو با وایس چیرمن یو با ممبر راځي اوټ یو دی په یو ووټ باندې به دا درې وړه راځي نو اوس مسله دا درې وړه ته ټیکټ ورکړی کو پهل چې کم دی زدا خبره کوم چې ګورنمنت لا په کار چا پوزیشن چې اعتماد کې اغسته وي او یو خپل قانون جوړ کړو یو خپل شهر اوسه نن به دا مسله کم اس کم چې نیمه جوړي او فندونه خو چې کم دی مونږ چې کم دی سیستم کې پاتوش دی د مشرب د ګورنمنت چې ما خبرو کا نو هر یونین کونسل دا به ایکوال دوه کاغه دا هر پټه وو ایکوال فند بتلو اوس خو چې کم دی ناظم اعلی له تور فرض کړه ماره تحصیل ناظم اعلی راغو ما ولور نه ما مخالفه او زه ورته ممبر راغم د تحصیل ممبر راغم نو ما ته غوړ فرق پر بیا ډېر زیات کې جوړ دا زما مخالف دي نو دا یو ډېر غټ ایشو جوړ شوی نو دا لوکل باډي بیا فایده څه شوی ٹھیک ده نصیر الله صاحب د دې فند خبره دوي کې چې تحصیل ضلع نظیم چې کوم وته فند راغیغه بیا نیبر دغه کوم لاندې دغه بو ټاون کونسلز بو په خبر خبره دوي کوي هغه ته په دې نوی نظام کې به د فندونو سره طریقې تحصیل په ساته تحصیل نو بیا دا سینه دي او بل دوی دا خبره کوي چې یو د یو ملک وزیر خزانه دا خبره کوي چې موږ سن شو کولای لږ زمو کنټرول نه دي دا حالات بیا سوک ټیک کوي موږ الله تعالی ته پاس ریو کنه په دې ملک چې تاسو حکومت شته دا اول به دا غول د تو کم پنه پس به دا شوکت ترین صاحب له خبره کوم ګوره چې 30% لکه دغه د پاره دا ویل شوې دي چې دا په بلديات لګو دا ته پروینشل فاینانس کمیشن په دغه کې منیسټر فاینانس منیسټر لوکل ګورنمنت سیکریټری فاینانس سیکریټری لوکل ګورنمنت اور سره سه کنا لاندې نظمان چې کم ایریا والے دا ټول دغه یو کمیشن دی هغه
اگر کمیشن چې کم سي کنه کمیشن د آبادی د ایریا په دې بنیاد باندې سي کنه هغه پیسې تقسیمیږي دا د ډیسټریکټ ناظم ضروری نه او کنه مثال دا به ډیسټریکټ راتلې دا اکچوال خبره بوا به بچ کم ډیسټریکټ په لپاره پیسې کم جنریټ کوله هغه به دوی سره اختیار او چې تاسو څنګه لګول غواړي هغه به لوکل ډیسټریکټ کې به هغه شوینه به جنریټ کېدل پیسې یا چار غوي د غړ غړ میټروپولټن سټیز دي کنه مطلب دا څه بورته وي کنه غړ غړ سټیز دي زمونږ ولا ډیر زیات بیکورد دی کنه پنا پس پاتې شولا د شوکت ترین صاحب دغه خبره چې لکه مطلب پرایس هایکس به مونږ نشو کنټرول کوله زه دا وایم کنه چې په مونږ باندې دا پرونم په یو ټی وی شو کې سوال وشو آی ایم ایف سره اګریمنټس دا تاسو مونږ ته ثابت کړي چې په درې د نیم کالو کې زمونږ حکومت کړي چرته دي کده بجلی په مات کې وی کده بلشی په مات کې وی اغه یو اګریمنت موږ ته ښکارا کوي چې زمونږ په ګورنمنت کې شوی وی خو تیر چې خپل غلطیان نن دوی ته دا محسوس کیږي چې ګوره دا زیاتې و شو ګوره اغه پښتې مونږ کې ډالرز وای چې ډالرز لاندې و ډالر تا په مارکیټ کې صحیح کنه فیک ډالرز دی پراته په فیک ډالرز ان دی سنس چې مطلب دا صحیح کنه یو فیک ریټ جوړول د پاره صحیح کنه ډالرز پراته نن چې ډالر مارکیټ ته کیسه او مګه مافیا ورته ناسه دا عمرغه پارټیانو مافیا ا راشي کنه ډایرکټ ډالرز اخلی بیا سنبال کی ذخیره اندوزی چا شروع کړی دا استا په پنجاب کې 15 پک اندوزی خلاف ذخیره اندوز خلاف کاروي سوکي کاروایی خو لګیا دا کنه په پنجاب کې چونی ول شول په پنجاب کې د پی ایم ایل ان یو ډیر سینیئر سړیو زمون په صوبا کې چې کم دغه شویو درې ډالر ته یم عدالت دا کړو چې 37 کسان چې کوم هغه عدالت باقی دغه دا کړی ایف ای عدالت کې ویلي 37 کسان چې زمون په صوبا کې دي ډالر ځخلی ائیډنټیفای دي دا خلاف بسو کاروي خو اخو به ګوره زمونږ ما خو تاسو ته چې زمونږ لېجسلیشن دی مونږ خو سي کنه مونږ په لېجسلیشن نور کار خو د ایگزیکټیو زو د عدالت ته کنه اکشن اخستل دا سه ګوره تاسو غلط تاسو یو شی درته خیم کنه لکه دوی حکومت یو بیل شند دوی حکومت بادشاہت بولی حکومت بادشاہت نه دا په درې پیله زور سالورم پیلرم د میډیا ور سره کنه یو د لیجسلیټر بل د سې کنه ایگزیکټیو بل د ور سره سې کنه جوډیشری او سالورم د ور سره سې کنه میډیا چې دا یو سالورم پیلر ور سره یادیږي ته حکومت بادشاہت بوله بادشاہت نشته د پدې ملک هو څنګه ډیموکراټک سیستم روان دی اس زما لیجسلیشن د زب قانون سازی کوم امپلیمنٹ کول د پر سیمپل سیمپل تاسو وایي چې دا ایم ایف سره اګریمنټونه شوی تیر حکومتونه کړي دا ډیر خلک دي چې دا غیر اړو د یو پارټي سره هم تعلق نشته ٹھیک شو دا ډیر خلک دي چې هغه اړو ووټ کې د غشتم نه دا ډیر خلک دي چې هغه تاسو له ووټ درکړي تاسو دغه دي هغه ته تاسو هغه ته هم تاسو چې دا نه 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 هغه ته موږ هغه ته موږ دا وایو یو منټ جی لکه بالکل حقیقت ته چې ډیر زیات مشکلات دي چې کله ته صحیح کنه مطلب د ابسولوټلی ناٹ والا یا دا سه ټایپ کیسه چې کله وکه کنه ډیر زیات مشکلات دي خو الټرناتیو موږ سو ورکړي دي موږ د صحت کارت په مت کې ورکړي دي چې صحت ورته فری دی موږ د واپس ګورنمنت سکولز په خپل درولو باندې لګیایو موږ سې کنه صحت کارت هغه ورکو کې سټوډنټ کارت ورلا ورکو موږ کسان کارت ورلا او سبسډیز ورلا ورکو اوس هغه خو ان د اند سې کنه الټرناتیو شینه ورکو لګیایو سر دې پوره کوم درلا احساس پروګرام او د کامیاب نوجوان پروګرام دا شینه څه شي دي الټرنیټ موږ په پویګو چې کسان په منځ کې د کسان او د عام عوام په منځ کې چکم هغه خلک تي خبره وره وره نثار سے مختصر ټیم دوی خو یو دا خبره کوي چې د بادشاہت نظام نشته تاسو دا ماته وایي چې د مشرف هغه د ډیکټیټرشپ وکړو هغه غیر جمعاتي کول زما عمران خان صاحب هم غیر جمعاتي کړ د دې کې فرق څه پاتې شو فرق نشته بادشاہت ته خو دې تلګي خو بادشاہت بل دا چې دوی دوی دا وایي چې دا منګای دا چې فرګال تیر حکومت بل دا وایي دوی خو به دا ویل کنه په دې کنټینر په ولاړو چې موږ بای میفتن نو کو تا کچکول به موږ ماتو ای میفتن استي کو دوی په دا وایي چې کټیکس راغی نو دې مطلب چې وزیر اعظم غل دی که بجلی ګران شو نو وزیر اعظم غل دی دا ټول به دوی ویل نن هم په ولاړیو وخت هم باندې مطلب تاسو په دې ولاړیو وزیر اعظم یو منال نن هم په ولاړیو چې نه یو منال سر وزیر اعظم بخاله نن هم په ولاړیو چې وخت هم باندې یو منال چې تاسو خبره دې پوره کړم دا خبره ده خبره وره پدې واو را خو موږ دا وایو کنه چې پښتې باندې درې کورونه ته پیسې دله نن دا عوام د لپاره پیسې راځي نن دا عوام د لپاره پیسې راځي کم تیر حکومتونو دا غي اګریمنټ سیستم کو پاکستان کار نشته
یار دا چې خوګور دا غټیم به هم دې عمران خان هم والی کنه هم دا الزامات هم دا دغه به لګو چې یار کم یو شی بګران شو چې کم دې وزیر اعظم غل دې پلانې غل دې وډینګلې غل نه خو دې وي دا شی نه چې کم زه خو درته وایم چې دا خو ام پی اس دا خبر اکسپټ دا اکسپټ کړه دا تاسو غلط یو وړه تاسو غلط یو وړه زه درته وایم چې کم یو شی ګریډ سټیشن دې راوسته وو ا نن موږ د سې کنه په 10 ټایمز ارزان ملاويږي چې کم دا راجب پرویز ظاهری خبر نقصان کی حکومت جی سپریم کورٹ تھا اور دغه شانی بیا باقی یو ځل بیا ډیلی جوړی کیږي دغه نقصان چې کوم دی نو هغه به برای راضی عوام دغه نه متاثر کیږي. هم دې سره پروگرام ټیم سره ترسي اجازه ورکړه.